علیکم. وعلیکم سلام. ته زبیر یو که بل څوک یې؟ نه زه زبیر یم. که وخت راکوي وخت د خو به ادب په درکړم چوکاټ کې وروره. بې ادبي موږ نه کوو. بې ادبي خو ته کوې چې دا غورځې کلمه وسوځولې زه به درته وښیم تا کلمه سوځولې ده او که یقین دې نه راځي ما سره دا شته چې تا کلمه وسوځوله صحیح ده وښیه. زه به درته وښیم تا کلمه سوځولې ده. دې بل ثبوت هم ما سره شته دی. یوسف اول منافقت دا ده چې دی په خپل نوم باندې راشي. دا باید په خپل نوم باندې راشي، په خپل عکس باندې راشي. مهرباني زما خپل نوم دی، زما خپل عکس دی. ښه دوستانو هیله کوم زه زما دلته خپل نوم دی، زما خپل عکس دی. د دې هغه شی ورته ښیم چې دې هغه ورځ باندې وسوځو او ډېر غلط کار یې وکړو. دا ځان ته مسلمان وي، په هغې باندې څومره دا وګرځېده بغیر د سوځولو نه، څومره پې په خپو خپو وګرځېدو هغه به م درته وښیم. او ما درته تنها خندل ملګرو اوس دې کې عقل څومره ډېر دی عمل زه به درته وښیم. دې بیرغ باندې کلمه لیکلې که نه زبیر افغان دې بیرغ کلمه لیکلې که نه دغه باندې هغه ګوره کمره کې کمره کې ګوره. نه خو ته خو تا خو ما ته راوښیه چې ما څه کولی. زه به درته وښیم دا ته وسوځو. دا وګوره دې باندې ته په لغتو لغتو ګرځېدې، دې باندې ته په لغتو لغتو ګرځېدې او دا دې ته دې بیا اور واچو. دې باندې غټ لیکلی لا اله دا کومه ده بیرغ خو مخ ښکاري. یوسف اروره وبخښئ زه یوه خبره کولی شم. یوسف اروره یوسف جانه صرف 10 ثانیې ما ته وخت راکړه. خیر دی 10 ثانیې. ګوره یوسفه د دې عکسونو کاپیانې ما سره پرتې دي. والله یوسف جانه صرف 10 ثانیې. یو دقیقه مشره ګوره زبیر زه تا ته دا وایم یو خونه ته چغه کې چې تو ځان ته وایې چې زه افغان یم. صحیح شو که نه؟ بل خونه ته وایې چې زه د افغانستان ولس سره ولاړ یم. صحیح شو. بل خونه ته راغلی د هغه لایف ته د احسان لایف ته کې تا څه شی ویلې چې ملي اردو خو زموږ ورونه دي مسلمانان دي هغې ته چې څوک بده وي نو خپل ځان ته وبدوي. صحیح شو. بل خونه ته پاسېدې دا ګورې تختما لاس نه دی کړی نه افغان کېدای شي داسې نه مسلمان کېدای شي داسې سړي زه نه ښځې وکړم چې داسې کار هغه خیر دی دغه دی راغی بېرته راغی کېدای شي نېټ کې څه مشکل وبخښه کله کله دغه خپله وځي د شونه وځي. خیر دی. زه تا نه دا پوښتنه کوم چې هیا ستا ادب څه شی دی؟ ته مثلا چې دا کارونه کې دې کارونو باندې تا ته څه لاس ته درځي آیا په کومو کارونو باندې دا عکس سوځول آیا دې ته مبارزه یا ځان ته مبارز وي په دې کارونو باندې دا مبارزه ده؟ نو تاسو ته په دې خبرو چې مدارسو ته لواتخانه وایي. یوسف جانه ما ته لږ وخت راکړي. خیر دی لږ وخت راکړي. همدغه کس سره ما پرېږدئ یوه لحظه یوسف جانه. خیر دی هیله کومه هغه دا سني میزي افغان طالب صاحب ټول دما خبرې ته غوږ ونیسئ. زه شمس الله پکتیوال او دا سړی د دې قابل نه ستاسو سره د دغه سره وخت مزه کوي د دې سړي سره وخت مزه کوي چې هر چا دا پیدا کړي. ګوره غول مخره دلاله لکه دلاله شي غول مخره د سپي زو د ډمي زو خپل خزانه شي مسلمان کولای د تا خپل خزه کافره ده. قسم وکړه چې د تا خزه مسلمانه حیثیت شو وکړه قسم چې د تا خزه مسلمانه ده. نه خو ته قرآن وکړه واخله قرآن چې تا خپل خزه تر اوسه نه ده مسلمانه کړې. ته څه خپل ځان ته مبارز یې چې ته عکسونو ته ووره چې ته دې ته مبارز د خان یوسف دا د قرآن وکړي چې د خزه مسلمانه ده. د تا خزه مسلمان دي تا په خلود د تا خزه مسلمانه کیږي تراشه تا ته خپل خزه نه مسلمانه کړي ته دلته راځي تبلیغ کوي. بابا خزه مسلمانه ده ته قسم وخوره. د بابا سره د پمور منډم زه صدرته دا اشرف غنی بابا ته خیمه دا اشرف غنی بابا زتا ته متاته د تا خزه مسلمانه ده. دا واخله قرآن لاس کېږده چې د تا خزه مسلمانه ده. ګوره ته قرآن شي پیژنې خو پرون د کلمې ته ور واچولې د تا مرګ روا ده چې هر چا ته مړ کړي هغه غازي ده لیکلي لا اله الا الله محمد پرون کلمې ته ور واچولې ده. دا عکس تا وسوځو غول خوري چې ځان ته مسلمان یې غول خوري چې ځان ته افغان یې غول خوري چې ځان ته پښتون یې د تا حیثیت څه شي د راشه موضوع کنزلو باندې میدان کټلې دی. راشه موضوع ګوره ته خپل خزه مسلمانه کا دی غنه وسته ته ځان ته مسلمان ویل غنه وسته سوال جواب دغه چې ته خپل خزه نشي مسلمانه کولای ته خپل خزه نشي تا د قرآن وایي چې تا خزه مسلمانه ده. سوال جواب تراشه تا د قرآن وایي چې تا خزه مسلمانه ده. په سوال او جواب وکړه بے غیرته خو دی پلار د شپاله سو کارو پنجابي کړي ته دی بے غیرته زوی پلار دی لا بے غیرته ده تا دومره مور پنجابي نه ده. وکړه قرآن ته حیثیت څه شي چې په افغانستان خبرې کوي. خان یوسف دا ستالایف شو دا ګریز د سړي سره تا سپي سره وخت نه ضایع کوو. تا د لایف د ټول مردار کړی ده. د لایف د ټول مردار کړی
وای زه درته دا ستا غوړې، وجره ده، دا ستا وژنې کور سه. ده، ستا دا کور وجره نه ده، ته دا وجره نه ده، وجره نه ده. دا افغانستان ستاسو دا غیر افغانستان له پاکستان وای غوژونی سه پاکستان نه یم، پوه شو. خانیسه په یو ملت ته دا قسم وکړه چې تا یې دله پلار پنجاب نه دا کړې د 1400 کالو جنکی چې په پیښور کې ته دا قسم وکړه چې تا خزه مسلمانه ده د تا حیثیت نو خپل څه حیثیت د ښکاره افغانانو په کوي. موضوع باندې خپل خبرې حیثیت کوي ښکاره کوي. اوس ته قرآن ښکنځل ورته خو زه هم مسلمان درته یې که نه کوم. مسلمان زه خو د مور نه یادوم که نه، خو ستا مور زما مور ده، ستا خور زما خور ده. زه خو د وژونی سه ګوره دا دلته خو چې منافقت بې مه غیرته ده، کوه خو ګوره ستا بې غیرته دی هغه حیثیت پلار ده بې غیرته دی هغه پلار ده چې د 1400 کالو دا خو پنجابي یې کړې ته د هغه بې غیرته حرام زوی خور. او ته مطلق دا خو کافر یې تا حرام پرون د خور افغانستان پکې بیرغ ته اور اچولی د تا مګ داسې روا ده لکه د لیوني سپي ته غول خورې چې ځان ته راشه افغان کنه. یې غول کله به خورې چې ته راځې؟ ځان ته افغان یې غول خورې چې ځان نو ته کله به مسلمان راځې؟ یې غول خورې سوال خانیسه ته په داسې راځه، ورته سوال لکه سپی نه نه سوال ته راځم. سوال ما دا غواړم چې ته یو خپله ښځه مسلمانه که ته یو خپله ښځه مسلمانه که بیا د هغه پلار د اوس ته ووایه چې تا ولې پنجابي کړې د 1400 کالو جنۍ چې په پېښور کې ناسته ده د تا څه حیثیت ته چې ته ځان ته مسلمان یې د تا حیثیت څه شی ده چې ته ځان ته افغان یې د تا پلار لا دومره بې غیرته ده چې د 1400 کالو پنجابي یې کړې ده دا خبره خو په ما تاثیر نه کوي. نو خو ته بې غیرته ځکه تاثیر نه در باندې کوي ته ایمان نه لرې نه مسلمان یې نه پښتون یې پورې اړه نه لري. نو ته په لګیا غونډه ورځ خو تا ولې پرون کلمې ته اور واچاو په تا کې دومره ایمان نشته چې ته خپله ښځه مسلمانه کې یاره ته خو یو خپله ښځه مسلمانه که تا په خپله تا ښځه نه مسلمانه کېږي نو ته غول خورې چې ځان ته مبارز یې پرون نه ایسته 200 طالبان دي راغلي سوال جواب نه ورکړي اوس به تو خبر کی نو بس ښکنځل خو نه کېږي. ښکنځل نه ورته کومه ګوره ما چې اوس د کوم طالب عکس ته اور نه دی اچولی کوم طالب مې په پښو باندې د چا په دا بې غیرتوب که چا په ما ثابت کړ که چا په ما دا بې غیرتوب ثابت کړ چې ما لا د ملا عمر لا د هیبتي لا د بل ما د چا تصویر باندې لا خپې خیلا مې اور راچولی دا د بې غیرته د دوس د مردګاو سړي کاري لکه دا ته نه مې د کوم طالب تصویر ته توهین کړی داسې مې ویلي دي چې مرګ داسې روا ده لکه د لیوني سپي دا کومه توره ده چې ته په اسټرالیا کې ناست د اردو عکسو ته اور راچې یوه کلمه باندې وروره لا اله الا الله محمد رسول الله لیکلی ده ته ځان ته بیا مسلمان یې د تا دغه غیرت ته چې ته خالي تصویران وسوځې او مسیره پرې وګرځې دا کوم غیرت دی چې دا اوس د ملا عمر او د هیبت الله د ټولو تصویرو چې زه دلته میتلای وکم دا کومه توره ده سوال به ګوره ما ته وایه دا کومه توره ده د مجلس اصول دي ګوره درس ویلې درس ویلې سبق یعنی تا په دا درس کې په دا سبق کې د غز د کړي د خلکو په تصویرانو باندې ګرځه کتاب پیژنې زه کتاب پیژنم ځکه درته وایم وای زبیره خبرې ته موږ دا جوړ شوي عکسونه موږ ته مخکاره کول لا زه مخکور چې د ورځې مخکې لاګ نه راغلی اور د نور واچو چیرې نه پی وګرځېد ګوره وسه کسان دا تا ته ناستو ما سکرین شاټ ته ناغسته دا په ځمکه پروت پی ګرځېدي بیا را واغستو دا د وسوځو دا غیرت یعنی تا غیرت هم دغه کلمه لیکلې زه په دغه کلمې باندې قسم خورم زه په خپل غون خاندان باندې قسم خورم خزر راشي سوال جواب راشي ما لیدل ما دې په دې خانه کعبه قسم چې دغه زبیر پرونه بل ورځ دغه لایف کړی دا کله مسلمان دغه مرګ د سراوا د لکه دی ولونی سپی دغه کلمې ته ور راچولای دا بشره په ګرځیدل اول جوړ کورو برامتم کو په غزي کې تو لایف راغلی اخیری کسان د 800 تلاړل چې کله په دې کلمې د خپل کې غوسته الته کسانو درته هم لیکل چې ورته کې کلمه د میس وځوا چې لګا دي کې کلمه ده تا کومه توره ده دا کومه توره ده زبیر دا کومه توره ده دا کومه توره ده کوم غیرت دا کومه توره ده کوم غیرت دا سوال جواب سره مسلمان سره کوي سوال جواب سره پښتون سره کوي سوال جواب سره افغان سره کوي سوال راواچو ګور سپیزو غل ما بعد اسمي الخلو اغلب باسه د دمیزو وجونی سره خلق واسنه مردار ده نو ګور کې څه د وجونی سره وجونی سره د دمیزو وجونی سره سوال جواب هیڅ فرق نشته وش خونی سره د سپیزو وش خونی سره او د سپی په وش خون دا کته که خاني سره کوزه وجونی سره خجدات شي وجونی سره د دمی بچي خبرې ته وجونی سره کته چیرته افغان وای ما بل تاسو سوال جواب کړی وای کته چیرې مسلمان وای ما بل تاسو سوال جواب کړی وای کته چیرته پښتون وای ما بل تاسو مسلمان په دې نه چې کلمه دی وسوځله افغان په دې نه چې ورته تا ترنه ورځې پرې د افغانستان په ګټه یو خبره نه ده کړې پښتون په دې نه چې تا تر اوسه خپل خزانه د مسلمانانو کړي د پښتانو زوی په دې نه چې پلار د اوستي د 1400 کالو پنجابي کړي ده نو په کوم صفت زل تاسو خبرې وکړه افغاني نه افغان نه پښتون ده ته ما ته وژنې سوې د دمیزو کنځل خو نه کوم نو وې د دمیزو وژنې سوې بیا خو وژنې سوې
غوږ ونیسه دلته پکتیاوال صاحب هغه سوال دی نو که زموږ خو یو سوال دی وی کته نه دا ډیر سوال خو ګوره سړی له مسلمانه کوي دا کله مسلمان د دې قابل ده نه دا هغه سوال د کفارو نه دی اسیم هغه سوال مونږ مسلمانانو کوي چې نه کفار کوي دي که هر سړی دې سوال جواب ورک دا زنه دا مسلمان نه دی ته ماته مونږ تیر کړو به اخلاص دا ټول غزا کسان دي خبري اوري ته مونږ ماته تیر کړ پر مونږ ماته تیر وګرځي مونږ حضرت مونږ تیر او مدرته بالکل په زندګۍ ته کلمه فرایض اول زه درته مونږ زه خو به د کلمې فرایض مسلمان ته خبرون کلمه سوځلې ده نو ته د کلمې فرایض پیدل ور بدینه وراچاو کلمې کې څو فرایض دي دا خو زه باید زه مسلمان ته دغه یو مسلمان حق لري چې کومه دا سوال وکړي دا کوم يهود خو سوال نه ته چې کومې کلمې ته ور واچي ته د کلمې فرایض نه ما پوښتنه کوي ته خو مطلق کافر تا پرون کلمه سوځلې کافر خو نو ته خو راته دا چې کافر دل زمور راکړي مسلمانو لایف ته څه شي کوي یعنی دا معلومیږي چې واش لدينا دا معلومیږي وجونی سدی د میزو کینات سړی مسلمان ته ورته پښتانه ته سړی کینات ورته ته مسلمان نه پښتون نه افغان نه زبیر وجونی ستا ماته کنزلی کړی دی ولادي خور کنزاد راته کړي ولادي مور راته کړي ولادي اردو ته کړي ولادي کوم سپکی سپوري تا دغه میډیا باندې ویلي دي کوي چا ویلي د کلمې فرایض موږ مراته تیروا موږ بيخي بد کې چې ماته موږ تیرې دا راته ویل دي پرون کلمه وسوځله وجه زه تاسو ولې د کلمه وسوځله د دې سوال جواب راکړه کلمه دی ولې وسوځله ولې د کلمه وسوځله چې د کومې کلمې فرایض ته غواړي ولې دا کومه توره ده چې دا ما خو نه افغان صاحب یو منټ زبیر غوژونی سره خبرې ته غوژونی سي ټول غوژونی دا اوس چې زه راجکسم د مولا عمر د هیبت الله د بل دا ټول تصویران وسوځم په دې کې به ماته سو کوی اسپکټیا والا دا تاخ کارو کله د غیرت دا کوم غیرت ته یعنی تاسو همیشه ولې دومره بې غیرته کار تصویر باندې خپيخي پکتیاوال سه تاسو ډېر قدر لرم ډیرو بخي زبر خبره وکم ځکه چې دغه به ماته نه راځي لاسته ام زبیر افغان پکتیاوال سه او خاني صفر تاسو ماته د سر تاج استخه خدای او قران ته وګوري د سره ولې وخت ځای کوي دا نه مسلمان دی نه انسان دی نه افغان دی لا اله الا الله محمد رسول الله کپدې کې څوک شک هغه هم دغه شی دی دا کلمه ویلې ته مسلمان کنه خپل یو دغه کې مسپیا ته خو به خبره نه کوه خلک یو نجس سره خلک زه د مایک باندې څه مردګاوي ساله خاني صفر باندې د خراب بچیا د ایران منډي اولاده ته نه غلې خبرې کوي صفر وده بند پلیز دې بند دا مایک بند کړه دې سپی چې دې درنه کوم سوال وکړي هغه سوال د دې پوره خاني صفر یعنی پکتیاوال صاحب زما امیر المؤمنین زکه دی چې دلته ماته مخامخ ناسته زی ګورم زی خبرې کوم دوی ما باندې کوم امیر منی چې نه شکل شتانه چالي دل دی نه کوم ولایت زه سم د عمر مشکل لرو نه و سید اوکي اختر محمد منصور دم نو دابل دم نشته ما باندې د یو امیر منی سره وجود نه لري او بل د احمد زبیر د هیڅ حق نه لري دغه واخل یعنی وخت مزه کوي ما بیګا د عمر جمال سره تقریبا یو نیم ساعت خبرې کړې تاسو کولای شئ دا پرون لایو وګورئ او زما صرف او صرف مقصد دا و چې موږ افغانان ټول دردیدل ملت یو راضي د تیرو نه تیر شو په دې باندې موږ پوهیږو چې طالبان څوک دي امریکا څوک دي پاکستان څوک دي څوک قوي دي څوک قوي نه دي څوک چا د پیسې ورکړي په دې باندې غږیږو زمونږ مقصد د صرف د افغان وینه بند شي موږ مظلوم ملت یو عمر جمال ما سره وعده وکړه چې بالکل سیده تاسو به سبا ته راځي او په همدغه باندې خبره کوو نن زه عمر جمال د 4 غنټې لا اله الا الله زه ورته منتظر وم زه یو ځل روان خسلم د چې د سیف الاسلام په نو باندې یو بل کوم د پاکستان ګوډاګي او غیر اخسته او تر اخره پوری ګوره اول د دوی شر دا چې په افغانستان چې د اشغال شوی د امریکایان دي اوس چې د امریکایانو باندې خلاص شول وینا دلته چې د نظام کفري دی نظام نه مطلب دا چې دوی باید التشتون ولري نظام دړنګي خزما نظام ته نه مني جنډا مې نه مني ولسمشر مې نه مني ملت مې نه مني ته ما سره چې مني ان دوی تاسو ولې راغلي نو مهرباني هیله کوم دنه پس په طالبانو باندې بحث مکوي دا مستقیم د پنجاب غلامان دي یعنی دوی موږ باندې رحم نه کوي ولکه وزر ورته وکړو گزارې ورته وکړو بالکل مای قربان کړه زبیر مای قربان کړه کوسکا افغان صاحب کومه خبره وکړه ګور زبیر نه ته یو سوال کوم چې زبیر سو کال کېږي مبارزه کې مایک خلاص مایک مخلاص ته خان یوسف زه د افغان طالب افغان صاحب پرې دا هغه 2 ورځې کېږي 2 ورځې ګوره کال کېږي ته دا مبارزه مهمه خبر نه ده خان یوسف ډیره مهمه اشرف غنی ته د المؤمنین ویل ته مرتوي یو دا اشرف غنی ته بالکل ورته سم ده اشرف غنی ته امیر المؤمنین او ماغه زما د وخت وس فعلن زما پاچا ده
صحیح زه در سره منم یو د مسلمان ګوره دا شین خر دا خان یوسف د سره وخت مزه کوي د سره وخت مزه کوي دا شین خبر کوي چې سوال کوي ګوره دی مسلمان هیواد پاچا سیده دی او لیا مرتبه لري ته کله مسلمانی دا د اسلام جواب ما ترا کوي شریعت کې د امیر المؤمنین شروط شریعت کې خبرې مکوه په شریعت کې ته مطلق کافر تا دغه اردو تا اردو مطلق ویلي دا خپل کافر کړی دا جواب را تر واچو خو امیر المؤمنین چې ورته د امیر المؤمنین شروط په شریعت کې څه شي دي مهرباني والمخرا مولا محمد عمر تعالی دلو مولا هیبت الله دلو ګور هغه بل موضوع طالبانو دا زه در سره دا خبر بالکل په یو شرط منم چې سید زم در سره منم چې اشرف غنی چې د امیر المؤمنین د په یو شرط در سره منم چې ته ماته د امیر المؤمنین شروط د شریعت نه بیان کوم وای د تا منل یو ځکه ته یې سوق چې تل مشته ته یې سوق ته سپایې شنسلا پکې واسه سوال او جواب خو د سندې تاسو په سپایې کافر ته ځان په خپل کافر کړی زه په تا د ثابت عمل خدای څخه خبر ده موږ تاسو عمل جماله تاسو د عمل یو تاسو زله کنسل کویل رد بده دا موضوع باندې وګورئ موضوع څه ده دغه ما موضوع د خبره ده پکې واسه موضوع دغه وخت نسب وروره دغه موضوع د کنه چې خدمت کړی دغه د هرمن دی اولاد زبیر دغه مستوى شي دغه طالبان یو مطلب ګوره افغان صاحب وای خان یوسف وای خان یوسف دې ما خبرې ته غوږ ونیسئ تاسو ولې د کافر سره وخت ضایع کوئ دا مطلق کافر د زه په د کفر ثابت کوم کوم په د باندې د کفر ثابت نه کفر نور کارونه لري دلته مې ټول طالبان غوږ ونیسئ خان یوسف غوږ ونیسئ خان یوسف زبیر مایک بند کسان درته ناشتي زبیر مایک بند غوږ ونیسئ زبیر غوږ جلال مې د کسان غوږ ونیسئ فتا بلا د رب الجلال په خپل کې فرق نشته دی غوږ ونیسئ د سپیزو غوږ ونیسئ دغه مایک بند مایک بند غوږ ونیسئ د تا ټول طالبان کافرانه مایک بند کونه په دې ډنډا درمندم زبیر سړی کله خدای تبا برباد کړي مایک بند که زبیر از دې تا کفر پتا دلته ثابت کوم غول مخره د تا ټول طالبان یو خبر کوم یو دغه ما یو خبر واوري ورور زدر نظم به تاسو لایف وچالوي خاني سبا ته د زبیر د خاطر لایف راغلی د افغان ولس د خاطر لایف راغلی افغان ولس ته راغلی ته د افغان ولس د خاطر ته لایف راغلی د سلويغ دغه د سپیزوي سره د کفار زوی سره د خراب کړي کته خپل موضوع مخ کې وېسا زنده باد کته چوټي کته طرف نه دي بس سشو کا خیر او اخلا وخت ورکا زنه دی میډیا شوقي هم نه دلته د کیناستا شوقي هم صرف د دې منافق خیر ما ته وخت راکې زه سره د درد شریکوم مسایدم ګوره افغان صاحب بالکل تاسو ته وخت درکې ټول ته وخت ورکې ګوره وس لایو راغی ټول ته وخت ورکې ما کیسه ته ورې غوښونی سي دلته به وس خلک یې د پکتیاوال سي ټول طالبانو باندې زو دي طالبانو کفر په دې ثابت کوم چې ګوره نبی کریم صلی الله علیه وسلم حدیث شریف ته چې کچيري تا کو مسلمان ته د کفر لقب ورک د کافر لقب دی ورک او پیغه کې دغه شی نو ته په خپل کافر شوي دا اردو سي دا په جاره کلمه یې لا اله الا الله محمد رسول الله دا اردو په دې قتلای په دې شهیدان کوي چې تاسو کافرانی تاسو دغه د هغه دا ټول طالبان دا ټول شبکه کفري شبکه ده بل خبره چې د زبیر پرونه بل ورځ دلته بیرغ ته ور واچاو په تصویرانو باندې وخت کنزاوی وکړي بد وردی ویلي دا دي دوا بل خبره چې لا اله الا الله محمد رسول الله په دغه استیولیا کې د ما خپل کسته د ما پکتیاوال دا چې د سره راسه درس لري تر کورنۍ پرې پیژني هغه ماته قران او چې د زبیر خزنه د مسلمانه چې یو سړی خپل خزنه سي مسلمانه کولای هغه بیا راځي چې دلته ځان ته مبارز یا د طالبانو ملاتړ کوي ګوره یارانو د ما شخصي چا سره مشکل نشته د دې سربازانو د اخبار د دې نظام د اخبار موږ مبارزه کوو نو ولا کړی د شوکیانو چې دلته مشکینو مشت 2000 ناشتي لا 3000 ناشتي ګوري خپل خبرې کوو زو خو سي هر کله یو دشي منافق یو دشي مردگا یو دشي بے ناموس سړی راسي دغه د اخبار غادي ما زړه زور راکې په دې ځدل تر اعظم د زبیر پلار دوه مخزه پنجابي کړي د په پیښور کې د 1400 کالو پنجابي کړي د او پنجابي چې 14 زره دانونو غواړم کولای سم چنایانو ته ورکی
انډین ته ورکوي چې یوري دغه پاکستانیان چې انډیا ته ولاړ شي دا وینا ملک وبله چې لږه ځای بیرته راشي په سیاست کې خبرې کوي. ګوري اخیری خبره دا کوم چې د طالب خبرې ته څوک غوږ نیسي هغه دا مطلق تاسې ومنئ چې هغه د پاکستان خبرو ته غوږ نیسي. که څوک طالب ته خوشاله کیږي هغه د پاکستان حکومت ته خوشاله کیږي. د دې نظام ملاتړ وکړي د دې اردو ملاتړ وکړي که یو روشانه افغانستان غواړي که پرمختګ افغانستان غواړي یو خوشاله افغانستان غواړي د نورو هیوادو غوندې ژوند غواړي د اردو خلاف چې څوک خبره کوي په داخله کې وي د دې ولسمشر خلاف چې څوک خبره کوي په داخله کې وي دا تاسې حق لري چې د خپل وطن دفاع وکړي چې یو سړی په خپل وطن په خپل اردو غیرت نشي کولای غول خوري چې ځان ته مسلمان یې د خدای